د زیار یوټیوب چینل قدرمنو لیدونکو سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ. زه تاج محمد تمکین یم او د مایکرو اکنامکس د پنځم لیکچر سره ستاسو په درانه چوپړ کې نن حاضر یم. نننۍ موضوع زمونږه انفلیشن ده، کومه چې ډیره مهمه موضوع ده، نه یوازې د یو هیواد په کچه باندې بلکې د نړۍ په کچه باندې انفلیشن یو مهمه موضوع ده. انفلیشن په پښتو کې موږ ورته د پیسو پارسوب یا د قیمتونو پارسوب وایو، او یا دری کې موږ ورته تورمي پولي وایو. یو داسې پدیده ده چې په غریبو هیوادونو باندې بالخصوص اکثریت بدې یا منفي اغیزې لري. په نننۍ لیکچر کې به موږ په څو مهمو موضوعاتو باندې غږیږو. لومړی موضوع زموږ چې ده د انفلاسیون مفکوره او مفهوم ده. دوهمه موضوع زمونږ چې ده د انفلاسیون مثبت او منفي اغیزې دي. انفلاسیون یا انفلیشن چې موږ ورته په انګلیسي کې وایو، په اصل کې د قیمتونو مسلسل زیاتوالی ته وایي. یا موږ وایو چې انکریز ان منی ډیکریز ان ویلیو، کله چې په بازار کې د پیسو عرضه یا سپلای زیاته شي نو د پیسو په ارزښت کې کموالی راځي. نو په همدې اساس باندې د پیسو د ارزښت کموالی، د قیمتونو لوړوالی، دې ته د انفلاسیون نوم موږ ورکولی شو. انفلاسیون په هر هیواد کې حکومتونه یا بالخصوص سنټرل بانکونه د یو هیواد هغې کوشش کوي چې انفلاسیون په نورمال درجه کې وساتي یا په متوسط حالت کې وساتي. نیچرل ریټ آف انفلیشن هم دې ته وایي، لکه د مثال په توګه د یو نیم نه تر درې څلورو پورې. دا کوم داسې کوشنیبل موضوع نه ده یا د تشویش وړ خبره نه ده چې ورته ټینشن کې شي هیوادونه، بلکې کله چې د دې نه انفلیشن تجاوز وکړي یا زیات شي نو بیا د هیوادونو لپاره د اندېښنې باعث ګرځي. لومړی راځو چې د انفلاسیون تاثیرات څه شی دي. انفلاسیون دوه ډوله تاثیرات لري. یو مثبت تاثیرات دي د یو هیواد په اقتصاد باندې، او دوهمه کټګوري کې انفلاسیون منفي تاثیرات دي. مثبت تاثیرات د قیمتونو د پړسوب یا د قیمتونو د زیاتوالي دا دي چې دا په تولید کې زیاتوالی رامنځته کوي. د مثال په ډول باندې کله چې یو متصدی انټرپرینیور یا پانګه اچوونکی په دې باندې پوه شي چې ګټه یې زیاتیږي یا ګټه زیاته ده په بازار کې، نو هغه کوشش کوي چې زیات اجناس تولید کړي، زیات اجناس بازار ته عرضه کړي، او په نتیجه کې د دې له لارې نه زیات عواید لاسته راوړي یا زیاته ګټه لاسته راوړي. نو دا طبعا هغه سایکولوژیکل تاثیر یې د رواني لحاظ باندې تاثیر ده. کله چې تاجر وګوري چې د پلاني جنس قیمت په بازار کې په لوړېدو ده، نو هغه کوشش کوي هماغه جنس زیات تولید کړي، او د زیات تولید په نتیجه کې چې دا د هیواد لپاره ګټور تمامیږي. دوهم تاثیر چې دا د تولید د زیاتوالي سره په استخدام کې هم زیاتوالی راولي. کله چې یو متصدی یا یو متشبث خپل تولید زیاتوي یا پروډکشن زیاتوي، نو د پروډکشن د زیاتولو لپاره هغه مجبور ده چې لیبر فورس پیدا کړي یا کاري ځواک نه زیاته استفاده وکړي. فرض مثال که چېرته په یو کارخانه کې لس نفره کاریګر په تولید باندې مصروف یا په کار باندې بوخت او تولید کوي، نو اوس چې متصدی غواړي خپل تولید زیات کړي، د لسو په ځای د شل کاریګرو نه کار اخلي. نو په همدې اساس موږ وایو چې دا انکریز ان امپلویمنت رامنځته کوي یا په استخدام کې هم زیاتوالی رامنځته کوي. او په اقتصاد کې دا مسایل چې دي یو د بل سره زنځیري مثال لري، زنځیري تړون لري. نو په همدې اساس باندې د تولید د زیاتوالي سره متصل د استخدام په کچه کې هم زیاتوالی رامنځته کیږي. دریم نمبر په پانګه اچونه کې زیاتوالی رامنځته کیږي. کله چې د تولید د زیاتوالي اراده موجوده وي او د کارګرو تعداد هم زیات شي، پانګه اچونکي کوشش کوي چې په خپل انویسټمنټ کې زیاتوالی راولي. مثلا یو پلانټ په ځای باندې دوه پلانټه ولګي، د یو ماشین په ځای باندې د درې څلورو ماشینونو نه استفاده وکړي، کېدای شي د زیات کاري مودې نه کار واخلي. مثلا یوژولي یا عموما شفټونه چې دي زموږ ستاسو شپږ ساعته یا اته ساعته دي، کېدای شي د دغسې حالاتو نه په تشویق سره پانګه اچونکي کوشش وکړي چې د ورځې لس ساعته یا دولس ساعته په خپله کارخانه کې د دوی څخه کار واخلي او هغه ویج هم ورته تادیه کړي. څلورم نمبر د تحقیق او افتکار پروسه چې دا ډیره تشویقیږي. کله چې بازار د بوم حالت کې یا د مثال په توګه بازار په یو ښه حالت کې د تولیداتو د خرڅلاو لپاره زمینه سازی برابره وي، یو مثبت بینی په کې بازار کې زیاته موجوده وي، نو په همدې اساس باندې نور شرکتونه یا نور کاروباریان هم تحقیق کوي، ریسرچونه کوي، او یو ګرماګرمي په بازار کې رامنځته کیږي چې یو پازیټیو ټرینډ سره بازار پر مخ ځي. نو دا مثبت تاثیرونه وو چې د انفلاسیون له وجې د یو هیواد د خلکو لپاره یا د یو هیواد لپاره ښه ګڼل کیدی شي چې لومړی د تولید زیاتوالی وو، دویمې د تولید د زیاتوالي سره د استخدام زیاتوالی، درېمې د استخدام د زیاتوالي سره د پانګې اچونې زیاتوالی، او څلورمې د پانګې اچونې د زیاتوالي سره د نورو شرکتونو لپاره د ریسرچ
او افتکار زمینه سازی و دوهمه کټګوري دا خو هغه ټکی و چې موږ په مثبته دایره کې راوستلی شو یا د انفلاسیون مثبتې نقطې ورته ویلی شو. دوهمې چې دي زیانونه دي د انفلاسیون، بالخصوص د انفلاسیون زیانونه چې دي د غریبې طبقې لپاره ډېر زیات دي. مثلا که موږ د افغانستان مثال راواخلو، زموږ په ټولنه کې اکثریت خلک فکسډ انکم لري یا ثابت عاید لري، او همداشان د ثابت عاید لپاره چې کله انفلاسیون رامنځته کیږي په دې ډېر منفي تاثیر غورځوي، ځکه د هغې د پرچیزنګ پاور یا د خرید قوه کمیږي. مثلا یو معلم د 6000 افغانۍ معاش لري یا 1000 افغانۍ معاش لري، پروسه کال په دې معاش باندې 3 بوجۍ غنم اخیستلی شو یا 3 بوجۍ اوړه یې اخیستلی شو. اوس چې کله قیمتونه د غنمو یا د اجناسو بالعموما پورته لاړ شي، نو اوس نشي کولی چې په همغه اندازه باندې 3 بوجۍ غنم په 1000 افغانۍ باندې واخلي، ځکه د هغه د فکسډ انکم هغه پرچیزنګ پاور چې دا ورځ تر بلې کمیږي او دې پدیدې ته مثبت فیډبیک نشي ورکولی. راځو د هارمفل افیکټس باندې یو نظر اچو چې څه تاثیرات لري. لومړی، انکریز ان کاسټ آف لیونګ. طبیعي خبره ده چې قیمتونه په یو ټولنه کې پورته لاړ شي، نو متاسفانه په هغه ټولنه کې د کارګرانو مزد نه زیاتیږي. د یو طرف ته د قیمتونو لوړوالی، یو بل طرف ته د کارګرانو مزد همغسې ثابت پاتې کیږي، نو په همدې حالت کې چې دا د ژوند کولو کاسټ زیاتیږي یا د مثال په ډول باندې د زندګۍ د معیار کچه چې ده راکمیږي، یو خلک د تاوان سره مخامخ کیږي. دوهم، د عوایدو غیر متوازن ویش موږ ورته وایو. غیر متوازن ویش په دې معنی چې یو طرف نه غریب ورځ تر بلې غریب کیږي، ځکه پرچیزنګ پاور کمیږي. زیال ریپورټ لایټ آن دیټ، چې اول کې مې پرې رڼا واچوله د افغانستان په ټولنه باندې. بل طرف نه مالدار ورځ تر بلې چې دي د قیمتونو د زیاتوالي نه زیاته ګټه لاسته راوړي، نو په همدې اساس باندې یو ان ایکول سوسایټي رامنځته کیږي چې غریب ورځ تر بلې غریب تر کیږي، یو مالدار ورځ تر بلې د ښهوالي طرف ته ځي. بل چې د دریم نمبر په سپما کې کمښت رامنځته کیږي. کله چې د غریبانو ضرورت حتی په خپل ثابتو عوایدو باندې نشي پوره کیدلی، نو په همدې اساس هغوی نشي کولی سپما وکړي، بلکې میاشت په اخر کې باقي کیږي. دا یو بل منفي تاثیر ده چې د سیوینګ یا د بچت په لړ کې موږ دا حسابولی شو. همداشان بل تاثیر اجدا ده چې د صادراتو په کچه کې زیاتوالی راځي. کله چې داخلي اجناس قیمته شي، نو طبعا خلک میلان پیدا کوي چې د ګاونډۍ هیوادونو نه ارزانه اجناس لاسته راوړي، یا دې موقع نه نور منفي عناصر هم زیاته استفاده کوي د دې لپاره چې داخلي تولیدات یا لوکل پروډکټ هټ کړي. نو هماغه د بهرنۍ هیوادونو نه اجناس راوړي او د داخلي اجناسو نه په کم قیمت باندې خرڅوي، نو د خلکو میلان بهرنۍ اجناسو ته زیات کیږي، ځکه چې په داخل کې قیمتونه ډېر زیات لوړ وي. نو په همدې اساس باندې د صادراتو د کمښت او د وارداتو د زیاتوالي رامنځته کیږي. پنځم نمبر بل بد تاثیر چې دا د پانګې اچونې هغه مولدیت پر تنزیل باندې راځي یا په کموالي باندې راځي. طبیعي ده موږ وویلې چې په داخل کې کله قیمتونه لوړ شي، نو لوکل پروډکټس یا محلي تولیدات قیمتونه زیاتیږي، څوک یې نه اخلي او وارداتو باندې تکیه زیاته کیږي. نو دې په دې سره چې ده زموږ انویسټر، زموږ تجار، زموږ بزنسمین هغه هم چې ده دلسرده کیږي یا نه مایوسه کیږي، د مایوسۍ باعث ګرځي، او د مایوسۍ په نتیجه کې کاروبار خلک د دې لپاره کوي چې ګټه لاسته راوړي. کله چې دا مایوس شي، نو طبعا هغه په خپل پروډکټیو سایکل چې ده راکموي. او بل تاثیر چې ده د انټرسټ ریټ ورسره لوړیږي یا د سود کچه ورسره لوړیږي. کله چې د انفلاسیون په جریان کې یا د انفلاسیون په دوران کې معنا دا چې په بازار کې له حده زیاتې پیسې موجودې، نو طبعا سنټرل بانکونه یا کمرشل بانکونه کوشش کوي چې نور د قرضونو د ورکړې څخه مخنیوی وشي، نو عموما انټرسټ ریټ ورته لوړ ټاکي، او په لوړ انټرسټ ریټ باندې څوک چې ډېر زیات قرضونه یا زیات پورونه د دغه لپاره نه اخلي، د کاروبار لپاره نه اخلي، او د پانګې اچونې څخه عموما خودداري کیږي. یعنې په خپل ذات کې یو غټ بحران رامنځته کیږي. خو په خلوص توګه داسې ویلی شو چې د ټولنې په هغه طبقه باندې چې د ثابتو عوایدو لرونکي په هغې باندې ډېر زیات منفي تاثیرات لري، او ځکه د انفلاسیون په مقابل کې کم سپورټ او فیډبیک هغوی نه لري، نو په همدې اساس باندې د مالدار په نسبت په غریب باندې ډېر ولنریبل افیکټس یا ډېر بد تاثیرات هم په دې وخت کې چې دي موجود دي. ډېره مننه. که چېرته تاسو غواړئ چې د انفلیشن په رابطه باندې نوټ ولرئ، نو په ویډیو کې په واټس اپ نمبر باندې تاسو تماس نیولی شئ. د توجه څخه مننه.